او دریم قسم د صبر الصبر عن المعصيه ګناه نزان بچ کول د ګناه نزان بچ کول خواهش غواړي زړه غواړي ته د خواهش او د زړه خلاف زی او د ګناه نزان بچ کئ زړه دی شوق کوي تا خپل زړه خپل ځان دغه ګناه نه بندای دغه صبر ګناه نه کول د ګناه نزان بچ کول هغه باندې صبر کول معلومه دا شو چې یو مؤمن بندا په دې ژوندۍ کې په هر صورت کې د صبر سره بدل شي کده د صبر دا بهترین او عظیم عمل بزان کرا نه ولي دا صفت بزان کرا نه ولي دې به همیشه د پاره په ګناه کې په معصیاتو کې په ناشکرۍ کې په جرمونو کې واقع کیږي مصیبت باندې صبر ونکو د ګناه نه ځان بچ نکو او نیک عمل ونه دې به همیشه د پاره بیا په ګورم په هر یو ګناه کې د نه په جرم کې د نه واقع کیږي بیا الله رب العالمین دې خلقو صفت بیانوي ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور واصبر كما صبر اولي العزم من الرسل دا د اوچت انبیاء اولي العزم انبیاء صفت ده الله رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای واصبر كما صبر اولي العزم من الرسل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صبر کوا د صبر لکستانه چې مخکې اوچت انبیاء تیر شوی دي داغه په شان صبر کوا داغه ژوندۍ سیرت هغه چر واخلو مطالعه وکي هغه وګوري قران کریم چې بیان کړي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیث کې بیان کړي تاسو به د صبر صحیح معنا وپیژنئ د هغه د ژوندۍ نه د ژوند نه چې هغه په مصیبتونو باندې څنګه صبر کړي او د ټولو نه زیات تکلیفونه مصیبتونه ازمایش دا په انبیو باندې راځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اشد البلاء علی الانبیاء د ټولو نه سخت امتحانات او مصیبتونه دا په انبیو باندې راغلي او د مصیبتونو یا د پریشانیانو دراتلو سبب یا وجه دا نه چې مقصد یو سړی به الله ته نږدې نه چې څونه الله ته ور نږدې وي دونو په دا باندې به امتحانات راځي انبیا د الله رب العالمین د ځمکې په سر باندې د ټولو نه اوچت مخلوق الله ته نږدې الله سره محبت کوونکي او رب العالمین د هغو سره مینه محبت کوونکي الله رب العالمین د هغو سره محبت رب العالمین د هغو سره محبت او د ځمکې په سر باندې د ټولو نه اوچت عظیم خلق هغه انبیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اشد البلاء علی الانبیاء د ټولو نه زیات سخت امتحانات په انبیاء باندې راځي ثم الامثل فلم بیا چې څونه د انبیاء ته نږدې په توحید کې په عقیده کې په منهج کې په عمل کې دونو به امتحان پتا هم راځي تب صبر کې صبر ډیر یو عظیم عمل دی تا ډیر مزین کې ډیر د خسته کې الله ته دی ور نږدې کوي او په دې صبر باندې الله رب العالمین تعالی ډیر لوی اجرونه درکوي تا مقام تا حیثیت هغه به سره الله رب العالمین چته وسره